همدارنگ علامه ابن قیم رحمه الله په خپل کتاب کې الوابل الصیب من الکلم الطیب کې د شیخ الاسلام خبرې را نقلی. شیخ الاسلام وای د خلکو د زړونو مثال په شان د دریو کورونو دی. اول د پادشاه کور چې خزانې او جواهر لري، دویم د مرئی او د غلام کور چې د هغه د توان برابر خزانې پکې موجودې دي، دریم خالی کور چې هیڅ نه لري. نو کله چې غل راشي له کوم کور څخه بغلا کوي؟ که ووایي چې له خالی کور څخه بغلا وکړي نو په هغې کې خو د غلا کولو څه نشته، او که وویل شي چې غل به د پادشاه له کور څخه غلا کوي دا خو کیدای نشي، ځکه چې هلته خو پیرهداران دي، هیڅوک هلته نږدې نشي ورتللی. دا لا څه کوې چې په خپله پادشاه یې هم ساتنه کوي او ورڅخه چاپیره د هغه ساتندیان او لښکرې دا ټول د دې کور حفاظت کوي. نو غله ته هغه دریم کور پاتې کیږي چې هغه د غلام کور دی، تر څو پرې راپریوزي او غلا ورڅخه وکړي. امام غزالي رحمه الله بیا په منهاج العابدین الى الجنه کې لیکي چې زموږ علماو د شیطان مقابله او پر هغې باندې غالبه کیدل په دریو سیزونو سره ښودلي دي. لومړی د شیطان دسیسې، دوکې او حیلې پیژندل چې په دغه صورت کې بیا ستا په مقابل کې جرأت نشي کولی، ځکه د هغه غله په څیر به وي چې کله په دې وپوهیږي چې د کور خاوند زما په راتګ باندې پوه شوی دی نو تیښته کوي. دویم د هغه بلنه سپکه وګڼه، مخ ورپسې کیږه او مه دې ورپورې زړه تړه، بلکې فکر وکړه چې شیطان هغه سپی دی چې کله مخ ورته راواړوې غپېده یې زیات شي، او کله چې ورڅخه مخ واړوې نو غپېده یې کم شي. دریم د الله رب العزت په ذکر باندې همیشه والی کوه، او باید چې ذکر زړه او ژبې دواړو ته شامل وي. د شیطان د بلنې د مخالفت او د هغې د وسوسو د دفع کولو په اړه الله رب العزت په سورت اعراف کې فرمای: ان الذين تقوا اذا مسهم طائف من الشيطان تذكروا فاذا هم مبصرون. بشکه هغه کسان چې له الله رب العزت څخه ویریدونکي دي، چې کله دوی ته د شیطان له پلوه کومه وسوسه ورسیږي نو الله یاد کړي او د هغه حکم یاد کړي، چې په دې سره دوی ناڅاپه د حق لیدونکي شي. همدارنګه الله رب العزت په سوره حم میم سجده کې په شپږ دېرشم آیت کې فرمایي: و اما ینزغنک من الشیطان نزغ فاستعذ بالله انه هو السمیع العلیم. او کله چې شیطان درته کومه وسوسه واچوي نو په الله باندې پناه ونیسه، یقینا چې هغه ډیر اوریدونکی او ډیر پوه دی. همدارنګه الله رب العزت په سوره المؤمنون کې فرمایي: ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. أو أوا يا إيزما ربا پناغوارم پتابان دي لوسوسو دي شيطانانو، أو پناغوارم پتابان دي إي ربا زما چه حاضر شي هوي ماتا دمارك يا عبادت پا وقتي. همدارنگا نبي كريم صلى الله عليه وسلم فرمائي د بخاري أو د مسلم حديث دي: په تاسې کې به یو چاته شیطان راځي او ورته وایي به چې دا سیز چا پیدا کړی او هغه چا پیدا کړی، تر دې پورې چې ووایي ستا رب چا پیدا کړی. حتی یقول من خلق ربک فاذا بلغه فلیستعذ بالله ولینته. نو چاته چې داسې وسوسه ورشي هغه دې په الله باندې ورڅخه پناه وغواړي او له دې کار څخه دې منع شي. نو د رب العزت نه د ځان لپاره، ستاسو لپاره او د نړۍ ټولو مسلمانانو لپاره دا توفیق غواړم چې د شیطان په وړاندې ودرېږو، د هغه په وړاندې جهاد وکړو، د هغه خبرې او د هغه وسوسې وغورځوو، د خپل رب په اوامرو او د خپل رب په احکامو باندې عمل وکړو. په همدې هیله قدرمنو اوریدونکو، دا وه زموږ د نن ورځې خپرونه چې ستاسو درانه حضور ته وړاندې شوه. تر بلې خپرونې پورې چې زه بیا هم ستاسو درانه حضور ته راځم، تاسو ټول په لوی او بخونکي الله سپارم. پاتې ژوند مو نیکمرغه، ښاد، بریالي او کامیاب اوسئ.